ارهر صدامها د مسلم باخ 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 میړانی ولست سلامونه ونی کېلی ټول راغلو مې منوت شراغ لاس وایو حافظ رحمان کاکل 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 او دغه محترم قبلګا دی حاجی احمد جان کاکل کاکل ورنئی دی حبیب رحمان صاحب فضل رحمان کاکل عتیق رحمان کاکل انیس رحمان کاکل سیف رحمان کاکل اعزاز رحمان کاکل عقائد حاجی گل محمد صاحب دویتا حافظ رحمان دواد مبارکی وایو قدرمان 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 چیف آف چیف قبائل ملک امان اللہ خان صاحب شراغ لاستر توائیو حافظ خان مبارکی وایو کوشش کوم چې د ځوانانو د مشرانو د طبیعتو د معیار سندرې ووایم حبیب رحمان صاحب وایي چې قومي او سیاسي سندرې بندې دي یو څو سندرې دوی خپله فرمایش راکړې هغه وایم نور به انشاءالله مست پروګرام کوو د ځوانانو د طبیعت دپاره بیلتون پاورو سوی دی تکتور دی دامین که هزاری دپلا روزین او بنگ نینا لرا میا را تا تر برو را پسی هر را دولای نروبای ملک صاحب ته دادی ته چپر نا باخی ته انقلاب سڑی دی نمری دشمن دا گزارنو دا جواب سڑی دی نمری سوائے چدا سڑائی دکھلینا بہر کا
وفد خزا دا ټول وطن ودان وینم پیرا كسان خان كاكلون فرمايش دي لغاوالا سنرا دا ملك صابون فرمايش دي سرا دا دوستانو كدي فغم باندي غم خور نسي كدي تصور ويدا كتي بغم باندي غم خور نسي كتي تصورور ويدا بغور نسي كتي تصورور ويدا بغور واوستاغا سواي لوغر سواي سكني زوي بدي دمور نسي كدي تصورور ودا بورور نسي كدي بغم باندي غم خور نسي كدي تصورور ودا بورور نسي كدي تصورور ودا صغيرت ما بي غيرت ما أخلي دا زخمي زلبة دي بتكور نسي قدي تصورور ودا بورور نسي
خدي فغم باندي قد مخور نسي خدي صورو بدا فغور اكل دخبل خايا ساتن خوانم اكل دخبل خايا ساتن خوانم بل سوك بمل زما كمزور نسي كدي صورور ودا بورور نسي كدي بغم باندي غم خور نسي